यार कुछ यार बिल्कुल दजियते शवेदे। हमारे इसका तो पूछ सकते हैं आप लोग। ये वीडियो अगर मेरे पेरेंट्स देखेंगे, मेरे फैमिली वाले देखेंगे, वो लोग क्या कहेंगे? टमाटर लाल खबर खो नहीं द डॉल्फिन अयान हम लगड़ वीडियो रागली दा नमड़ा दस वेते प्ले का यार कुछ यार करो आज से यार पास उधर ही बिल्कुल दस यते शवेदे। हमारे इसका तो पूछ सकते हैं आप लोग। ये वीडियो अगर मेरे पेरेंट्स देखेंगे, मेरे फैमिली वाले देखेंगे, वो लोग क्या कहेंगे? टमाटर लाल पैगाम बसवर के پیغام بدا ور کوم دا ویډیو چې چا کړل دغه په خزه باندې د سپین خندا په چونه یو منډم ټماټر لا لته تی مزاق جوړ کو ګور حکومت لپاره کار د چدی بن سخت نو سخت کاروي وکي او دا ویډیو کوم دلا کم دوس بی غیرت کړل هغه دلا دوس له داسې سزا ورکی چې آینده ټیم د پاره ټول خلک یاد ساتي دا یو پیر نه شو دا بار بار شو خو زمونږ وختونو کې هم داسې ګډیا او بی غیرت خلک شته دي خبره د هجړه او یا د بل انسان نه د خبره ټول د انسانیت ته خو دې کې داسې سبړ وغان دي چې هغه دومره دات شوی دي چې هغه ته د سر د چا بیزتی سبیزتی نه ښکاریږي خو دغه خلک رانیول غواړي او شاته په دې کونه کې ورلګو تور کول غواړي انشاءاللہ دویم ویڈیو کی تفصیل سے لرازو تاسو مونږ تخپل رائے په کمنٹس کې کوئی دویم پارٹ کې بسیرا